modo. I no hi ha una crònica. Això ja està. O sigui, amb una situació com aquesta... Això ja ho sé. Però amb una situació com aquesta... Tranquil·la, la llet. Hagis de mandar. Gràcies. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير ولنا عواقب امورنا كلها جادلا. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. یو د شمال دی، شمال زمون غرور دی. موږ د شمال سره په حرکت کې یو ځای نه یو، مخالف نه یو، لیکن د هغوی خپل کار دی. موږ پخوا ننګرهار د ننګرهاریت په حیث باندې یو مستقل خپل ځان ته د وحدت جامه ور اغوستې وه. هغه لږه وه څه شو چې تاسو کې همکاري کمه اوس واخلئ. اول ننګرهار جوړ کړئ، یو د ګاډي د ډبې په حیث باندې مکمله کړئ. راغلو په دې کې چې پراخ بنسټه حکومت که د هر طرف نه راځي او د ملت په خیر وي. موږ په افغانستان کې داخلي او خارجي جنگ پای ته رسول او یو مرکزي حکومت چې د یو شورا په بنیاد، د لویې جرګې په بنیاد جوړ شوی وي، د شورا په بنیاد جوړ شوی وي، د دې غوښتنې لپاره یعنی خپله ورورولي استعمالوه. نن ورځ د ننګرهار د ولایت هغه ملکي برخه چې په راس کې وادي وي او لاندې ریاستونه دي. I see the current situation with mixed feeling. One side, we are happy about the collapse of Taliban regime. Other side, we are not happy because we are afraid not to face again with the same situation like you mentioned. Because of not having a joint political platform for the future of Afghanistan.